Assalamu alaikum. This is Ali. Uh, नन जमू टॉपिक ते LinkedIn प्रोफाइल क्रिएशन तेर लेक्चर के क्लास नंबर 3 के तस्तमाविल च LinkedIn प्रोफाइल बे संग जोड़ो नो नन जम क्लास नंबर 4 टॉपिक च कम दिन LinkedIn प्रोफाइल क्रिएशन दे हा नो LinkedIn तबरा च गूगल के LinkedIn साइन अप ठीक शो तबरा साइन अप हुआ है क्लिक फटे ठीक शो तबरा ईमेल नो दात ईमेल हुआ है खपल السلام شو خپل ایمیل بدلته ولیکې ها ها ټیک شو ها نو دلته به بیا راځي پاسورډ ووهئ او اګری اینډ جوین به ووهئ بیا فرست نیم کنټینیو فرست نیم لاست نیم او بیا کنټینیو سکیورټي ویریفیکیشن به راشي څنګه چې نور پلیټفارمو کې راځي ټیک شو آی ایم ناٹ ریبوټ والا دې کې به صحیح پکچر سلیکټ کې ها تاسو نو کنټری ریجن پاکستان شو ډسټرکټ چې کوم دی نو بیا سیټي او مردان سلیکټ کې ټیک شو مردان بخپل غروالي ها او نیکسٹ په ووهئ I am a student title job student په سلیکټ کې تاسو ها دې کې به خپل سکول یا یونیورسيټي نیم سلیکټ کې زه به ووهم عبدالولي خان یونیورسيټي ټیک شو سٹارټ ایئرنګ به ووهئ مونږه 2019 کې او دا به 2023 شي ټیک شو خپل مطابق ډیګري ها او کنټینیو به ووهئ ایمیل کنفرمیشن به راځي ها په کنفرمیشن کوډ ورکړئ ها ټیک شو I am looking for a job. I am looking for a new job. Not really. But new job हम बस just click किया हाँ. Next. Job title چې کوم دی نو ته job title ورکا چې کوم زه هم ورکا چې تاسو what kind of you looking for ته صرف for a job ته څنګه غواړې کنه ته وایې چې just زه ورکم بس اسی randomly ورکې ښه دومره څه دغه مشکل خبره نه ده ښه دلته به زه ورکم منیجر ټیم منیجر به جسټ ورکم او پاکستان به سلیکټ کم ټیک شو خیبر پختونخوا پاکستان کې چې تاسو ایم ریموټ ورک دا ریموټ ورک باندې به کلیک کې ښه ټیک شو او نیکسټ په ووهئ ښه لکه چې زه نیکسټ وهم نیکسټ ویم که نه نیکسټ وهئ نیکسټ خیر دې لکه سکیورټي های وي ها ټیک شو تاسو ته ما مخکې نه ویلي دا تاسو ته بیا وایي چې ډفرنٹ کمپنۍ دي که نه ټیک شو ستاسو ریلیټډ فالو کمپنۍ پیپل اینډ hashtags to stay update on the things you are about care about ټیک شو دا چې کوم دی فالو کولی شي ټیک شو نیکسټ به بیا ووهئ ستاسو پروفایل لینکډین جوړ شو ټیک شو تاسو لینکډین پروفایل جوړ شو دلته راشئ وګورئ دا می دلته به لړ شئ ویو پروفایل دا ډیر زیات بې انتهایی دا د فیوچر چې لپاره ډیر زیات ښه څیز دی ښه
فیوچر جابس فایندینګ لپاره دلته چې کوم دی اوپن ټو ورک دی ایډ سیکشن دی دلته خپل فوټو سلیکټ کې ټیک شو دی د عبدالولي خان موږ سره راغسته سټوډنټ دی د سره او ډیفرنٹ قسمه چې کوم دی کا کولی شي ټیک شو انټرمیډیټ دی سجیسټ فار یو اور نور نیکسٹ چې کوم دی دا کمپنیز چې کوم ته دا کې جابس دي ټیک شو اته دا کړی دی ایډ پروفایل نور چې کوم دی پروفایل کې بیا ته ځان له سیټینګ کولی شي ښه دلته هم ته فوټو چینج کولی شي دلته پروفایل فوټو هم لګولی شي دلته چې کوم دی تا ته څوک هم چا سره ته دی کې به کنیکشن یې لګي ښه فرینډ ریکویسټ نه ټیک شو دا دی نو ټیک شو خیر دی دا تا ته وایي چې لکه ستا نوم چې کوم پرسنل کانټیکټ دی ته یې سره کانټیکټ کول غواړې نو نه کیدای شي د ځینو کسانو پروفایل نه وي دغسې ته بیا دا کسان ویو دی دا کنیکټ دی دا تاسو ته ښیم ښه اور ورکه لټ لږ شان دی لټ ورک دی دا فالو کولی شي ښه ډیفرنٹ قسمه کسان جوین کولی شي ګروپونه دي مختلف قسم ټیک شو جابس وغیره دا پکې ډېر ښه راځي ټیک شو نو کنیکشنز دي کنیکشنز دلته وهئ کنیکشن یې به جوړوئ ټیک شو نو دا هم مطلب یو ډو ناٹ هیو اینی کنیکشن یټ مطلب ستا کنیکشن تا لا چا سره نوی پروفایل مونږ جوړ کړو لا مونږ چا سره کنیکشن نشته ټیک شو دغسې دا مختلف قسم بیا تاسو ته راځي دلته راځي کنیکټ نا کسان کنیکټ کوئ ټیک شو نوټیفیکیشن ولته تاسو ته راځي ټیک شو او دا میسیجز دي میسیجونه چې تاسو چاته کړي مطلب کسان د هغې دا میسنجر لایف ټایپ دی دا جابس دی وګوره دا د پوسټ موسټ امپورټنټ چیز دا دی ور چې ته یې ګوره دا دلته کمپنیز دي سی ای بی آی جنډر منیجر په کار دی ورته اسلام آباد کې یو هفته یې شوې ده ښه ټیک شوه دغسې چې منیج پیزا پاکستان دې کې مې یو کس په کار دی منیجر کیریر میچ او دې کې هم ریپوټیشن منیجر په کار دی وګوره ډیفرنٹ قسمه د دې 3 غنټې وشوې د دې 20 غنټې منیجر کلاینټ ډیټا سروسز افینټي پېښور دپاره ټیک شو نو دې لپاره تاسو بیا اپلای هم کولی شئ دې کې جابس ډېر ښه میلاویږي ټیک شوه دا نن زموږ کلاس و ټیک شوه څه کوېسچن هم وي نو موږ سره چې کوم دی رابطه کوئ دې لپاره یې اپلای ده اپلای ورته کولی شئ ټیک شوه نو څه قسم هم کوېسچنز وي نو کامنټ باکس کې ووایئ انشاءالله موږ به تاسو ته انسر کوو نیکسټ هم چې نیکسټ به موږ چې کوم دی په لینکډین پروفایل کې مختلف قسم ټولز دي تاسو ته ما ویلي وو هغه ټولز به پکې انشاءالله زه تاسو ته ښیم